السلام علیکم امید لرم چې ټول مرګری به خاد او خوشاله او آباد وي دی وخت کې مونږه دا پاکستانیان تاسو ته مخاطب یو د نور پردیسی یوټیوب چینل دا نو دی وخت کې زه تاسو ته ورکوټه هم دي کې انټروډکشن کوم دی مارکیټو دا مارکیټ دی دلته کې د ساوت کوریا چې بده کې هر قسمه سامان میسر دی وګورئ تاسو کته شي دې دا سی فوډ دی لګ نه دی خبر دی او دې کې ټول چې څومره دکانداران دي هغه میکسیمم پکې زنانه دي نو ویډیو ځکه جوړوم چې زمونږ ډېر ملګري زمونږ ډېر کتن کې زمونږ ډېر خواږه ورونه بیان هغوی اکثر تپوس کوي چې دا ساؤتھ کوریا کې چې دا خلک چې کوم دي نو دوی څنګه خوراکونه کوي او اوتلي صحیح ساتي وګوره تاسو کتلی شئ دا میان دي خو او د غټ غټ کاکروچ ټایپ څه مو سره پکې دي نو کورین چې کوم دي نو میکسیمم داسې خوراکونه خوښوي او دا خوراکونه چې کوم دي نو دوی زیات تر پخې نه دا هم کچا دا شي نه خوري نو زه مخکې هم تاسو ته زه مخکې دا دغه سامان د مارکیټ یو ویزټ تر تکوم زه میکسیمم داسې ویډیوګانې سازوم چې په هغې کې د کورین نو د خوراک ریلیټډ دي دا کو تاسو کتلی شئ دا د خنزیر غوښه ده او دا مارکیټ کې لګولې ده د خوراک خرڅولو دپاره په زیات تر دلته چې کوم دي نو دوی د کوریانو دپاره دا خوراکونه زیات تر میسر دي دې خو تاسو کتلی شئ دا چرګان دي د چرګ غوښه ده دا هم یو دوکان شاپ دی په دې کې چرګان خرڅېږي خو دا چرګان چې کوم دي نو دوی کې دوی روغه کوي کلمه ملمه خو دوی ته خبره مهي نو زموږ دپاره مزدار دي اگر دیکھ کے تو تر بٹیر دا تنظر دا غوخ ہم پکی دا اگر دا چرگان و انڈی او دا تنظر و انڈی دیسے ملا دی جی مارکیٹ دیر غٹ تین امید لنم جستا صبح خوخ شی مخ کی دو مخ کی زتاستا نورم دا سین سامان خیم چی اگر کی دیر خوخ سامان نو بتا سو کتے ہوتی راضی ویڈیو امید لرم چې تاسو به خوښ هم کوي او د خپلو ملګرو سره یې شیر هم کوي تاسو به کتلی شئ دا کورین دي دا هم یو دکان دی په دې کې دی دا کیکړی دی سمندري کیکړی دی نو دا غټې غټې پنجې ده دي نو دوی خو دا شي ډېر په آرام سره او ډېر په خوند سره خوري زمونږ خو دا نه یې خوښ دلته کې زیات تر په کوریا کې د دکانونو کې چې څونه دکانداران دي هغه زنانه وي دا تاسو کتلی شئ پیاز دي مسوري ټماټر دي هر قسم فروټ ملاویږي دا په کې انار دي دا شاړي دي پتن چې څه شاړي دي خو پراته دي تاسو وګورئ مارکیټ انجوائے کوي او زم ځان سره سامان ګورم نو کو چرته کې زما د خوښې سامان ملاو شو نو زه به ځان له واخلم کو نو نو تاسو به اسی انجوائمنت وکړئ خدای یو ورکوټه غونډه کې شاپ دی په دې کې داسې سامان پروت دی چې زمونږ ډېر ملګرو به دا خبره کوله چې په چاینا کې چې کومه بیماری خوره شوې وه نو هغه هم د داسې شیانو د لاسه وایي خوره شوې وه دا وګورئ تاسو یہ کہ میان پرتی دی ہر قسم میان دی یہ کہ سٹار فش ہم دی نورم دی دا چی دی دی کورین چی دی نبی دا شین اومو مخوری نبی دا سدا سی دیر پخلی مخوری شوقیان نی دی ہر یو شیز نشی او لگی شان دی کہ او خوٹ کئی ہوگا ساغین اپا سیستا کے خوری دا وروا چی دا دی دی کو مزی سر اپنی دا دی دا دیر پخ ہم دی مارکیټ خو ډېر غټ دی نو زه تاسو به امید لرم چې ډېر به خوښ شي دا بهر سټ ویوز دی د مارکیټ
د چاینا او د کوریا خلک رواج او خوراکونه او د دې ځای د خلکو شکلی او طور طریقې مذهب تقریبا یو شان دي، کې د هر څه یو شان دي، کې ځکه چې دلته کې څونه چاینیز راشي او ویله د دې ځای جبم صحیح ورزي او د کورین چې کوم دي دوی له چاینیز جبم صحیح ورزي، نو دوی په منځ کې پرخ کول ډیر ګران کار دی. تاسو کته شي نو سمر مرګری چې دی اوی ته زه خاص کوم چې زما دا یوټیوب چینل دی، دا تاسو لایک کړئ او سبسکرایب کړئ او د خپل مرګرو سره شیر کړئ. کو آیا تاسو ته د کوریا باره کې صدا سي معلومات پکاري یا د کوریا روج رواج باره کې څه معلومات، نو پلیز تاسو ما سره ټایم رابطه کوئ. چې زما چې سونه پښتانه مرګری دی، تو پلیز زما چینل لائک کړئ او زما چینل سبسکرائب کړئ. امید لرم چې تاسو به زما دا ویډیو ډیر انجوائے کړی او ان شاء الله د بلې ویډیو کې به ملاقات کو. دا هغه پوری الله پامان.